لکه په مزا سمندر کې ما چې غر کې سپوره به مخه کړی نه نه یا لکه دلبره څنه خبر یو کنه دا شپیلۍ به غږې ولې ولې خیر شاب څه چل شوې فرزانه راغه نه مړه کله کله کینه کینه زنه کوترې مه جوړو دونه بې صبره کېږه ما دلبریا بې صبره کېږم به ولې نه جدای را دولس کاله ما څنګه تیر کړ دا زما د ژوند تپوس وکړه نو ستا د اظهار ژبه خو ګونګی ده نو فرزانې ته به بیا څه پته لګي چې تا هغې سره دومره مینه کې او په هغې سرور کې ولې ونیا مینې د اظهار دپاره ژبه ضروري نه ده خو خیر ته دا پرېږده ته ما ته ده ووایه چې تا ته چا وویل چې هغه راغله او دي لیده هغه خو بوس غټه شوي ما ته مې شمې م خور وي غټه شویم ده او خوری شویم ده سلام علیکم وعلیکم سلام وای کنه شمیم ما به تکا کا مراد څنګه دی او هرشتہ هغه مراد له واده کړی کنه نه بیبی بابا مې ته ډیر وای په هغه واده ته غاړه نه دی دا دې زرا غلم کنه داسی بدل لسی ده کم کنه داسی لکه د ټینګ یندې غشې موري تاسو چیرته لاړی مونږ سره وم چیس کړي بکنه نه زما هم نه خان بابا په دې مور پسې چلو شو هیڅ بینې دي شوې بچی مره ده که نه زن خوب کاری گوری تخوا جیبای اگه تون کرن ندو زفت دار پویم لانا تیس دار ترون بی بی کورتا بلی تلوار دی تم را پویم نو بیازر کوا بور نا وقت ده حضرت تو داسې کار وکړه چې د بادامچارو دکان نه یوه چرګ وروړه زه به نورې غاړې غوټې راغونډې کړم تیار کړه او زه دغه دی لاړم او دغه دی راغلم بوی زار بچې بیم ته مونږ سره څومره مینه کوې ما ته پته لګېدلې وه زه هم باره کې ته درتلم هېڅ خبره نه ده ترورې زه ستاسو په لاسو کې وړه لوی شوې خپله مور خو مې نه ده لیدلې خو ته راته لکه د خپلې مور په شانتې ښکاري الله دې ځواني نصیب کړه بچې ملک صاحب تاسو کېنئ که نه کټ کې مهرباني ترورې هغه دلبر خو به لوی شوی که نه السلام علیکم زما نامه فرزانه ده زه ستاسو میلمنې یم سلام علیکم سلام زما میلمنه ده که خدای مې نه غلطې نو ته مراد یې که نه جی جی زه دې پېژنم د وړوکوالې نه هم دومره نه غټېږي او نه زړېږي موږ ورته ډېره سره واچولو خو کار ونشو دلبره بچې بهم دا څه ساک درنه سیلې وړې دی شابه ورشه دکان نه سر وړه ته ګورې نه څوک راغلي دي ښه ده مورې ښه ده راځه زه به پاتې شم کنه بیبي سپیا کې تپلي راځه ترورې دا خو عجیبه ځینې ده لا راغلي نه رو بیا پړو مې پسند کړم دا نه وي ته څوک کوم باره کې لځي راځي لورې هغه تا نه دې اورېدلې چې مل دې زورور وي ته بیا وهه پردي باهونه دا هغې خپل پلار ملګری دی هغه ورو د چا پروا نه ساتي هغه ته ووایه ترورې چې هغه اخر ته نه چېرته ده وای چې کشمالی که راځم دا هغې دی مور ده که نه لکه دلبری ده لکه راتلې ده ترورې مایل چې د ماما جي سره خبر وکړي د بارم خان لاله او د فرزانې را خبره فیصلې کړي داسې وې ګلمینې ته اوس زما بندي خپله ړنده جوړې خو زه څوک هم ترور بیبي بارم خان لاله مې فرزانه بېخي د خولې نه راوباسي ګلمینې لاله به دې پوهېږي فرزانه خو به واخلي خو ترور به بېلي
راده دیکھو راشه کار میده سا خیر خوده سه کار دیره خیر ده کاکا خیر ده دستی سخاص خبره نیشتا دی مرادی سره ملک کارو زبا چه تازو خبره و کئی زبا دی سروه تا ونده واچو دیره خدا بابا زبا چه خیر خوده کنه بارم خانه وایا سه خبره ده دارا ته وای چې فرزانه دلبری دلی کړه ده او کنه تلی ده اومال تلی خانجی دینه لارو او هغه کشمالی ترو شپیتا پاتی که شپیتا؟ او یار شپیتا دا سنوی خبره خونه ده او بیا فرزانه کشمالی ترو وڑا لویا کړی ده ما تا خودی سو لیوانی غونده که خکاری ما په خیال ستاسو زیرا ورسید زه به د نوس لاړ شم تاسو ورځئ سفر خو لا شروع شوی نه دی او بیا ته داسې خبرې کوې ها زه یارېږم فرزانې چې هسې نه سفر په شروع کې څه داسې پېښه نه شي چې تا په خپله فیصله پیمانه کړي په مینه کې مین مرګ له خو غاړه ورکوي خو پیمانتیا نه قبلوي په ویلو او کولو کې ډېر فرق دی مین فیصله د ذهن نه نه د زړه نه کوي ځکه خو د عشق او د عقل د پخوانه ډېره سخته دښمني ده او چې دښمني شي مړی پکې خامخا کی خو ته ما سره وعده وکړه دلبره چې ته به زما د مینې د جذبو او د ارمان قتل نه کړې نه به کړې که نه بلکل به نه کوم داسې فرزانې خو یو وعده به راسره تم کړې چې هر مرګ به راکړې خو داسې مرګ به نه راکړې چې پکې د مینې بې وسي او بې ارزي خدای دې نکي دلبره داسې مه وایه
تزی دا بیا سچندی دا تندی دی ولی دا سینه چوری کلی دی خیر خودی کنا تا خودی رولا مو کمل چوٹی وار کردی دا پا پردو گور کی شپو تسو زورت دا خلق پر سوی دی خلی ندی پر غول چونکا دا کشمالی کور زما دی لور دا پارا پردی ندی ادا دو کال وچ ما دا غی پا جولی کیا چولی او سوڑا ندا که سبارا چا پگڑی پور لکی او تڑا نکنا نو بیا بدر تو گرم چپ گنیوز پا دی دا جو دا حال قرار پارکم اخبلا خود دا مور کردار دا نکو او ندر که دا مور سو خوبی وان سک خود اللہ تعالی اولاد در نکو کنا خواها با دیشتا مده کردارا دی پیغور جواب بدر زو دیر سرزا کم مراد می کتو چی کور دیو کنا آقا خو پا پتی کی او با بینده کل سکی نه نه ریشا لامی خطا شفا بینده او با کل خا خا اوز پوشو خزا زور پشی پتی تزو وضاحت مطلب مطلب دار ہے جناب جب غلام دا شہزاد گئی مختا دمخ کی نلاس پنامہ اولاد تو اگو لار بدل باراما بخانا غوارم ما تا می مور دا مخ کی نبی بی خوز ما دا دی مزغو بس سوے خدا پرزانی خور نوی چی پرزانا مزان سرش پیل راولی اس دارا تا گوی چی تما سر زیو کنا ولی نمالی نا تزا زدر زمان خدا زبل اکترو سر ملوش بیا بلاش دخلی پاما او با خورما لوری او با خورما لا غلوی او رس پا سر پرتلا امراد تا روز پوری کور ترا نگو چرتا تلی دی بابا آقا مالی گلی دی بازار تا کورانی چرگ پسی چه تال روڑی یخنی تی در لو باسم چی را تو خیر خوشی زبا جور سم لوری دم را تاوانو تا سزر وقت تی بل سزر وقت بری کورا کڑی وی بابا پیسی ستان خیلی دی چه تا خوشی نو هر سدیر دی خزا زوار زما ابھی بیجی را پسی سوال جواب کرے دے چی سو وی ڈیرہ خدا لوری پا وقت کور ترا لیکن وقت نکی یا اللہ تو زمان جلور مل شی
دلبرا دلته یې مړ ګناه کنا دلبرا یو ځل مړ ګناه کتا څه چل دی دلبرا دا تاسو کانې رانستی دي په دومره وړه خبره باندې زما نه خپې په ما کې خو دې وینه وچکړله وینه خو تا ما کې وچکړه کله مې چې باران سره په خندا لیدلې دلبرا تا خپلې له زوالې مینې پرشته باندې قسم وخوړه سما د سترګو ته وګوره سما د سترګو په ډنډونو کې تا ته د بل چا تصویر ښکاري ها ښکاري درته ځکه د رواج په لاره چا سره چا د زړه په خاطرو خاندم نو د هغې مطلب دا نه شو چې زه به ستا د مینې په خزانه کې کمې راولم تا ته پته ده فرزانې چې مین د خپل مین کاتم په یو بل باندې نه سوت کوي او تا دلبرا ته اوس دې زما په خوله یقین نه کېږي نو مړه به کړه بس فرزانی بس مانا لیوی غلطون شو چی ماستا پا مینه شکو ای فرزانی معافی براته بلو شو کنه تا خوبه ماب کم خود از رو دی بیخی نماب کم تا کم زیده شبه ماتی خوی شبه ای دل تیز رو او لیوانه دا از رو ستا لیوانه مانا خوب بیخی تا خدا سے غصہ شوے مڑے ہو تپوس بے نہ کو دار تپوس کا منداز دے چھ پردے زنانا پلار کے ادرے او تپوس تکے تا ولی پا معمولی بسرے بانے سوزے ما خویا ہو سم شا سم زد دیر خپے جرم تا دی خپل لیازو گنا کہ دوبارہ دی زمال آرونی با کنا بیا برے تا زد خپل زانو خے چھ زد سوکے واو وے لکہ دا زند دی دو سرون دی خوزا خیر سب دیم خواخشم ما سرم هر مار خوڑے لی دمشتا دے وای گندوری ایم سن دی پی خو کلا روڑی خان بابا میرا لے گلے ساگو تی ڈیز رش شوی دے پترو تی دیوا چی ساگ را لوگی دیر خد گوری ایم کچیو تی زیر کی گی تزان نور شا چی پخی کا او زب تتا تا ساگ کم دیر خد دارا تو وش داتا وری زما زول لبار دو بانو کر بیا سنوی طوفان راولی غټسترگی مړه زتا له خبر لراغلی بلکې اجازه غختو نه در لراغلی کستا اجازه دی دا څه خبره فرزانی وایا څه ګل منی کرا یو سوش پول لاړه شم کستا اجازه پینو ګل منی کرا خیر دی زب کوشش کوم چې زر راشم سو کم زله خو زمام نه کیږي خو ګل منی خان بابا ډیر مجبوره کړی دی کنه زم نو د تلو ما سره څه جواب نشته خو ته به بالکل هغې کړه نه نه بالکل نه خو دلبره زه به مې خان بابا بس دا ستا مسله ده خو که لاړې نو بیا به ما نه خفه کېږي دلبره دلبره خدای پاکه څه وکړم دنیا واخلم کمینا تاسو دیو نشوی چې هغه په سې زیرو را دی هغه نن ځان رکو ترورې زمو خواسې د مخ پورته کې نه راځي سو سو پیرې په سیرالو کله یو بار نه کله بل بار نه کوي السلام علیکم فرزانی نوری بارام و گلمینه دیر سخ خفکلی ډېره غټه ګیلیا راغلې دا دې باره مې در پسې راغلې زما ومنه او ته د سره لاړه شې فرزانې لورې تا ته په کوم فکر کې لاړ شو تا ته ماشوم وي
مراد خانه بچه هم مشران و سخ کودی بیری چه سڑید نمری نمری چه بودا شی نپخبلا مل شی خود دیدی نیکی بابا داتنن سنگ خبری کی مراد بچه جن دو بوی و بل بودا گیا دا چه چوی دو وقتو نشمیر پاکی نکی کی بچه در دیر مودی نمی بچه پر از رو بوج لکا دا غر پروتتے تا تیوی خویو شرط پاکی بوج او شرط نته سیو بابا ما سره یو وعده وکه بچی چې دا راز به ته شمیم ته نخ کاره کې راز بابا ما ته کولاو خبره ولې نه کې کولاو خبره دار بچی ته شمیم ستا سکه خور نه د خانخیر وی نه ده دا سیو بابا شمیم زما خپل خور نه ده د خان خیلو وینه ده دا سوې بابا زه ټیک وم بچې د ملک حیدر خان پلار د بل کلي د دیکان لور سره په پټه واده کړی و او کله چې د ملک حیدر خان پلار او د شمیم مور د یو واده سیخ کار شو نو د ملک حیدر خان پلار په زخمي حالت کې د شمیم ذمواري زما په اوږو کېښه نو لکه زما خور په خپل کور کې نوکره ده بابا ما خو درته وویل که نه بچې چې دا راز به چاته نه ښکاره کې او نه به شمیم لور ته دا احساس ورکې چې ته د هغه سکر ور نه خو بابا زما سینه د ځان په شان غټه مګڼه زه به دا دومره بوج برداشت نه کړی شم بابا که دا راز تا ښکاره کړو نو خانان به د جدا تیرس په خاطر بابا بچے تمہارے پا گور کے مافتہ کا گور کے بابا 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 تا سر زبادا وادرا استا تاراز پپرازی زدو کو کنه فرزانی ما سر دی پختو که گورو باس دس وے فرزانے کی لکھو دے بش پو کر ماں کو لاپتا پا نقل مینم نرا ماتا کرے
او بیا رانه زی گلمنی ما ته ساسو د مینی تون معلوم دی او تا ته خو پته ده چې پرون د شمی پلار مړ شوی دی هغه زما ډېره ښه ملګری ده تک په کار دی ښځه ټیک ده زه دې هم نه مجبور یم اختر را روان دی بیا به د ښه ډېرو شپو نه راولم ډېره ښه ده یابا ما بینې ټیم لکی تا خیر مال زما د مجبوریاں دمر له سزا ولې راکه چې سره دنیا نه دمر مجبور نو بیا د زما ز خپل ولې ادي کول مینا پیاره نکی مینا سربازی غوړی سربازی او چې پمینه کې سره نشیندې نو د مینې څنګه نشی ګټنه په سرباغه سو کېری کې چې د سر پرواوی ور سره ته پمینه کې ثبوت غواړې کنه کستا په یو اشاره خپل سر په دو کې کېنه دم کنه نو بیا بزستاله ونی څنګه شم څنګه ها زکه دې زما دومره خاطر وکړه چې زما د منی کول نه باوجود هم ته زما رقیب سره لاړې او لا په لاره دې ورسره خندلم ته خدای دې لپاره دلبره زما د مینې شیشه د شک په زنګ باندې خړه نه کی او په مینه کې د شک مثال ته وینو دې او دا وینا دا وینا ته باور ونه تزرت په وینه دي ذکر په خلاقه کر رسمنه د جهان پال جانا په خلاقه کر رسمنه د جهان پال ګلمنی ما یو سوچ کړې سوچ سوچ لرې هغه خوځه د فرزانی او د بهرام پرشته خفاو خوښ وین تیارے زبد فرزانی نه تاسو شو ګلبینی په دې باندې خپګی ګنا زپه چې واده په دن د اولاد ته ټول عمر شو خان خیر خو د نو خونا چې ته داسې کیسه ته پوسو نه دی کړی دا لري واچ پکې سرچ په اون ته دی ګنا زبې دې وختو روایت اسلام نه مولو یو دا واده په دن په معاملې کې د هغه جنې ارزی اسلام شامل سوتو بیتی سنگو باشو
آتے وے ہاں وہ جڑ گیا کون تھا توے وے وے نو گیا ورک نہ اخر دے سما ہوں نہ تو کم جڑ گیا نور دے نشہ مزار ولے لو قرانی دے شکنا جو بنا انا بچ گیا اے सब पैसों तभी जरूरत ही निधि बगैर गलत चक्कर ने जी जो पहले परकोर राहुल मिल मसल सुखता से सलूट नहीं अब यह कश्मा लख हो गई समझ मुहसिन वाह कश्मानी सिंगर खान जी बाकी रागले को सवाल तो पता नहीं था जरूर मैं देखे भी मर गई थी आने के खान जी ज़्यादा दिल भर द पारा द फरजाने चुप दादा सोच संगो को जब मलिक हैदर खान बा خپل ایک یو پنا ساتلی لور ستا پتار تار چولے کیا چی زمان دا منی نتا دا مطلب واقشتو چی اس رازی او دا نک پزے باندی سک زیکے خان جی ما خوی چی فرزانا ما بڑا لوی اکڑی دا او بلا دا چی فرزانا او دل بر دا یو بل سراب چپ چی بل چونو نکی کتا فرزانا وڑا لوی اکڑی دا ندا خیتا معاویز آخشت زکستا خاطر کو مصرف دا دی وجی چستا خاون دو سکر زمان دا مشران و سر دیر خواہ پاس گئی بل سادر دا گورا مخبی خزاو خان جی تازو ٹکوائے سماخ بل سادر سماخ بل سر مشی پٹولی انو دا بل سر بس پٹ کی مانو خدا ایرو چی گل دا مالک دے دا مالک ہوئی تشا پالنو دا दुमरा हो पुए और ब्याह दिन दुमरा जरूरतों को ये खराला वाली और दासन पास तक बल की तरह तो लात मिले खो सड़े शमकूर की और ब्याह दबूर जरूर खो ताई खटी न जोड़ दे जी तो लात पमीना की शाजियान तारा उसे कंदर पखीता मुद्रीगी खो ब्याह सदा दे जरूरत माफी गोड़ा सका चिमगा प्लार बनी का स्थास नमक खोल दे दे हाँ
پته وکړه چې همدا سی بکی او دا سی بکی دا ولی چې یو خان خپل دهقان سره چرې د لور خور رشته نه کوي خو بچی ما خو فرزانه لکه د خپلې لور ګڼله ما خو وایي چې ترورې ته د زړه خبره کوې او د غریب سړي زړه خواهش خو کولی شي خو د تلون په بازار کې سودا نه شي کولی دلته چې څوک زر شیندي ګټه د هغوی او څوک چې سر شیندي هغې خواري بچی ما خو ستا د ارمان په خاطره خانانو کره خپله جولۍ وړې وه چې ستا د مینې سوال ترې وکړم تا خو ما ته هلته پته ولګېده چې خپل ځای تار تار لمن ته مې وکتل بچی ما ستا د ارمان ستوري په خپلې یخې رخې لمن کې رودردې شو رودردې شو زه به چرې په خپل ارمان باندې ستا د خو جنت بیننم زما له طرفه بېغمه اوسه بچی نور ملک حیدر کره تګ راتګ مې نه دی خوښ
زړه ته بیلان تا مال دا سزا راکړه سما ته اوښکو شوکیرو دا سزا ګوره فرزانې د هېڅدلیل هېڅ وضاحت ضرورت نشته هغه د چا خبره چې میا ملا وینه خو کورې مه وینه زخمونی پکان تو باندھی ارے اب اللہ تم بد بخت آشکی چکھن بے معشوقہ کے باغ بدا گٹ اختر روس نوی حویلے
राजा चिन्ह दखपले मिनी दुमरा किसी को दुमरा चि दा पूरा कैनात का पप दा फिजा दखपले मिनी पर तमाशो अख्तर फरजाने सर वो न सोचे दल जड़ गया पपो जड़ेर तेजी जमा पखियाल चिर तगवा खोस वजेला مانا تپوس کے پرزانے نو پما بانے سوزے دلے وخی بین دیر زیاد خلگی زمچن دغسی سوزے دلے او ماور تک کتلے تو بلی غم کے زڑ گیا اس خواستی منگر بانا دیو بچی او تا تو خپا تا دکانا چی وخا وخا سر دیر خپا خو فرزانے تا زما د مینې هیڅ قدر نه خو تا ته به وخت وښیم چې ګناهګار څوک وم او بې ګناه څوک وم تغمی پٹولیشم درد نہ خبریں
لا شميم لا دي باغ قولونا بنا تعلاكي دا قولونا خدا چادا لا سمالت بيا بسوي چه دا سنگا ماليو چه سما دا قولونا حفاظتي و نکلش دلبرا تسكي تا خوبا شراب مرکی مر بدي كي دا شراب لا شميم لا دا دانگور اولاد دے دانگور دیر وفادار دے دا بدو روزو دیر خمر کرے دے غم مجاشتا چی غم دے خوالم راشی چی چی دادر سرائی گورا دستا دا دردو نا علاج ندی تا والی زان دا دولت نم خلاسے و دا صحت نم دولت چی راست رکم جمع اخو دا فرزانی د خوشاله او د خپلولو د پاره اوس خو مې نه په دولت څه غم شته او نه په صحت او بیا فرزانې په پله او په تطالې کښې نو څه فرق ونه کړو مال ہار جے دادے ٹول تا ہنی اس بینے پنہما کڑے دے ہا زما چ کم کارو ہا ما ہسم کڑے دے یارا خوری تے دھومرا سا دے دھومرا نہ پوئے گی اگر پرزانہ درتا یا دے او بیا ترور بے مطلب دادے جے دا قارون دا خزانے چا بیا نے اس زمون پلاس کی دی او صرف او صرف ملک حیدر دلانے نہ ودی کتن خو رای می سم رو خیار دی تا ترور پا خبرو سم را ضرور سید نبیارا تا دوو ہے تروری چی دا ملک حیدر دی سوچ کرنے دی سوچ تا پارا لاوخشتا او بیا خزا ہیچر ساڑی پترخا نوجنی چی پا بوڑا مری مزارو تیسا جن جینے تے مجنون کور تے خودی تالا لگے دلے وا چرتا چ گمان نہ پیدا شی نال تا پزڑو نو باندے تالے او لگی او دا سنے وی خبر انا دا خان خیلے گمان نہ ہسی نہ پیدا کی چی اوگا نخری کنا نو دخلی نہیں بوئی نزی او بو کے ونا مولٹا خکاری نو دا غی دا مطلب نہ دے چی ونا ولٹا دا واہ دیر خا تاسو زما پغڑی دل سترگو کی گتے منڈے ہاں سما د سترګو لیدل دروغ دی وی سپی دې غوږ یې وړو نو ړوم به خپل غوږ وګوره بیا سپی پسې منډې وخه په تورو چشمو کې نور وریس کاری دا غې دا مطلب نه دی چې نور نشتې ستا نظر دوکه خوړلې د خان خیلې وا وا په ډېر ښایسته ټکو کې د مینې طرفداري نه کې سما په خیال زړه دې جوړ مکمل بې او پاگا چاری کڑی دا سو
څوک چې تاسو سره نه عبادت طرح زمينه کوي خو په ځل کې تا په هیر امران والی چې دلبر بے وفا دی خبر خبر خبره د څه خبره د خلی او د سترګو په بیان کې د تضاد ښکاري تضاد ملک صاحب د تاسو وای زه خو پوه نه شوم او هو نیک بختی ګپ لاغو ته خو څه فکر مند شوې فکر مند باندې تا هغه زما په دې دنیا نور دي څوک ته کینا زه تا له یو کپ ته خېچې ورم زما د خلی نه خبرو شو چه اوتا می دیر بود شو سلامت ساتل تاسو بند په بند غوس کو چې د پیوندونو په چل نه پوهېږم چې څنګه به ګنډم خو بیا هم فرزانې زه ستا احسان مند یم چې تا ما له بندینه کې د غمونو او د دردونو دومره دولت راکو دومره دولت راکو چې اوس د بادشاهانو د خزانو هم پروا نه ساتم ځکه چې زه په خپله د عشق په تخت سلطان یم سلطان
ماما جی د خپل پلار په مرګ باندې رغېږي نه پرېږم او ستا په مرګ باندې د کټه پرېوت ماما جی تا خو موږ بالکل اعتماد بالکل اعتماد کړو ماما جی شاہجہان بادشاہ پر تخت انور کر دا محبوب دا دردنو دا غمنو کچھ کول عاشق دا مغر پر تاج انو بدلے دا چا سر خورول غواڑی اتا پتا او نم نشانی دا دخایا دا جیا اتا پتا او نم نشان بیدر تم وخیم کار ډیر زر کول او ها پیسې چې دې څومره په کاری کن هم هغه مره به درته میلاوي خو سوچ مې وکړه دا ارجنټ کار ډېرې پیسې وي ګورې اجیا ما درته وویل کنه دا واخلې اډوانس او چې پکای کار وشي د هغې نه پس د پیسو هېڅ فکر مه کوه د دښمن نوم دې راته خایا فرزانی دا تا سو کلد تا خو خپل مینه د خپل لاس په دارو کې جوړ نه نو ګورا تا خپل زنه پختو سمره کنګاله کړې په ډیر شتو کې ستا لاس سمره خالی فرزانی سمره خالی ستا پوج هم ستا پوج ته دل بر زړه کندر کندر شو ها غزل چې صرف ته پکې آباد وي فرزانی صرف ته فرزانی خلق و پخپل دیوال دور خاڑی کلو چی دو تنور کل او تا خپل گلستان دخپل اللہ سو تالا والا کل تا دا سی بلی اکڑل فرزانی بلی اکڑل فرزانی لانا شا او خپل مرور پخلا کا کداغا پخلا کے دلستان سر پا بیا ولی نی ولی نی Yeah.
سے دروغ دی خورے دا حقیقت دے چیتا تخان خیلو بینے خورے کنن ما داتا دا حقیقت نوے ویلے نو زما پر از ربا دیر غٹ بوچ پاتی شوے ہوں خو آخر ما سر اخپلی وینے دا سے والے اکن لو را زما دا غریب مور تقدیر خان خیلو زما پر تندی والے ولی کلو والے رازا رازا خان خیلی پنی ولی ولی شوی بی بی او دا نوکاری پا کور کی را دا ریخم و قدمونا زمون دا خوری پا تور شد یقین می نرازی شمی ما هر سب آوری دل دستا قصر واره زم ملامت دیم راگا دا چا خبره چی دا ملامت کرسیم بهی من چی تمال سا سزارا که زم قبول دا نو بیارا که خان خیلی مالا نخپلو آغا بسلو ایساب کم چې ما په خپل شته ګلشن کې لکه د خزان تیر کړی دي نو بیا راکه کنه دا غوتو شپو حساب کم چې ستاسو خانې زما د لاسه ترولی دي راکه کنه جواب ولې خاموشه مالا جواب راکه بی بی جی تلا دی زینا لالا شا زما خور پا خود کے ندا آسی نچی عشق خانه ده خراب شد ده زما پر اخیب ده کمی لو بی وکلی وی کنه مورد نظار شد ده سادل نوتا چی سر تا که ده ده سورش مانه ده لخون در کهی کنه ز اصلیم افتا نکلی ها بیا عشق با کت پوزی نکی گی ز چی فناشم نو جانان با پیدا کم ده ده عشق انتها ده ای خانه تا ولی نپویه گی دا د سیګر سیب د ایش بدر ته د مزا اخو روغ لیونه کوي بس ته چوچو که چوچو هه اته نه دی اوریدلې چې مکتب عشق کا دستور نرالا لیکا اس کو چھٹی نه ملی جس نے سبق یاد کیا اته خان جی دته لا چھٹی خبره مې خوښه شو سو کوم بویزا ورته مور نه لګوم ګوره ستا رسته پورته کا خطرناک دی تو کار پخبل کام لات سمون کارے سمرا سان کو دادی پا کم امتحان که واچه ولم یه خواد چندنو ونا و بل خواد گولنو ونا اوز حیرانم چه تال پا کم ونا که واچه هم ده دی خیال پا تال سار دی رونه ده خیال پا تال نو زانگی خوچی کل جو توکری که نا نو بیا پز مکا نسکور پروتی نسکور او نن بطا پز مکا نسکور پروتی نسکور یا
تا خو زما سره پټال ځانګلې دي نه واشنا تا ته به یاد شي که نه زما خو یاد دي ګورې څه ته علاقه درستې پورته کوه किताबों खत्म करी दी उस माँ दस्ता ही जरूरत निश्ता بردی شهید شمیم دیده دم بزار و بری پو ما بس داده منو بلا مینا دنه نفس زار زار دیما تازار موسیقی